جی قدرمن کتن کو امید دارم چھ پوسورو موجود ہے قدرمن کتن کے نن مسر موجود ہے دی پی ٹی ایم محسن داور صاحب د قومی اسمبلی غڑا ہند ہے مشرا اول د ٹوڈر اڈر من نہ چھ تو پل کے ماتی چھ متراس کر بابل اورز چکی ما جلسہ وش وا پزرمان وی لال چھ دل تا یعنی داسی تحریک سٹارٹ تا اگے سیاست دکھ ختم دا خبر ہے کہ سمرا صداقت ہے بیج مولانا صاحب دا بیج تخپل سیاست کا کولس ملگرتیا کو خطبه د ولس رهنما و چې ولس ته ملګرتیا نو مو په خیال چې دا خبره تو ته نه فائدہ درکوي چې زه به په لوګای تاریخ ختم کړم ګرای خاطر تاریخ په ختم کړم همیشه د جان ختم غوړي د جان غند نه غوړي دای د جان ملګرتیا کو نو دا فرق دا مې په ولس ته ویل چې مثال د امن د پرامې سره روزي دای خلک د جان د پرا روبوسي نو دا فرق ته مش پدشه دای خپل سیاست کو فیصله او بل افغانستان کے کین جنگ روان دا اگے پر اقتام کے این پی ٹی ایم سمرا کردار ادا کولای شی ورا سلا چې دا دیکا یو مضبوطه اوسې دی دا روسي کنه دا ته یو ته یو پیغام ورکوي چې ولس یې سمواش یو وخت وو چې دې نه به تذکری نه شو دې نه به لشکر ته د افغانستان په جنگ شه استعمال دلې نن دا دیکا دې نه د امن او وزینه چې کیږي او په خال شدا یو ډېر مثبت پیغام او بل اخرې پښتنه دا هم قدر ښه ګرمي هدو چې د قومي اسمبلی غړ علي وزیر هم په جیل کې د نور رانی پښتین د اسن عبدال دی نور داس ډېر کا سون دی اغه په خو سوال کې وی سپره پی ټی ایم ویل نه کام ده زه دو چې مش دا خبره مانی چې په داسې نس کې کمزوري شوی ده پی ټی ایم او په چار دو سم سال کې زموږ خلک دې پی ټی ایم هغه یو داسې فیصلہ وکړو چې مثال ریزلټ څنګه روزي ځکه چې په چار نه دوی چې مثال دمره په وژنې مشنه یو ملګری په جیل شو دا کده علي وزیر کې څه کده علي پښتین کې څه په چار دو مثال پی ټی ایم چې کوم ډیسیژن میکینګ فورم دی هغه دا مره شي ځکه چې دې سره مثال زره خبر بیا کارکون دا ډیسکس کیږي اخر کې پښتون وطن یعنی د پلارو برخې کې افغان ناراتو سے لگے ہوئے خاص کر پشتونوں تک تک سے پیغام لارے دے جنگ نکر کا ہوتا دے کلم سر امینہ ہوتا کمیش دے جنگ جنگ سر جنگ نکر کا ہوتا دے جنگ مخالفات مرلو مجھ دا خپل وطن کر رہے گا کنی دا بے ممکن تبوید و بربودید و کلاش بدا نہ کر رہا ڈیر ڈیر منا نا رمال کتین کے تو سا دے مسلم داور خبر اور دیر اور دے سر متجازات راست کے کمرہ میں خلاصان سر سعید وزیر مکین